سلام ګرانو کوچنیانو، زلی مایم نن می تاسو ته یو بل نوی کیسه راوړې ده. نن را سره بيزوګي بيبو او دغه کوالا خرسک نانه هم راغل دي. دویم کیسه ته غوښ نسیشه، نو تاسو آرام کښېنه، کیسه ته غوښ ونیسئ. کیسه د چیشته د سویک کیسه درته کومه. د دې سویک نوم و لالی. لالی به هر وخت د باندې تی او په توپ به بازې کولې. د توپ نه درلودی، پیږي چې توپ یې د چیشته جوړ کړی و. د توپ یو مڼه وه. لالی یو کوچنی وروره کوم درلودی، د هغه نوم ګلالی و. ګلالی به هر ورځ لالی ته ویله چې ما ته هم مڼه راکړه چې بازی په وکم. خو لالی به مڼه نه ورکوله، داسې شیطانه لکو پوهېږي، مڼه یې نه ورکوله. هغه به تر شا پټه کړه او د خپل کشر ورک سره به یې بازی نه کولې. یو ورځ لالی مڼه راواخیسته او په یوه وچه واله کې یې پټه کړه. دا خو ښه کار نه دی نه، خپل شان سړی نه پټوي. او د ځان سره یې وویل چې نور به د لوبو شان دلته پټوم او ګلالی ته به مړه نه ورکوم، هغه به خبرېږم نه. پوهېږې به کوم څه وسوه؟ سبا سهار چې دی ورغی چې خپله مړه راواخلي، ویلې ده چې په واله کې خو اوبه راغلې دي. وی مړه یې وړې ده. لالی ډېر خفه سو چې اوبه یې مړه وړې ده. کله چې دی کور ته ولاړې، نو هلته خوا بدې کښېناستې، هېڅ شی نه درلودې چې لوبې خو وکړي. خو په دغه وخت کې د ده کوچنی ورورک راغی. هغه یوه کوپړه، کوپړه پېژنې، ناریال، دا یې راوړې وو. او ده ته یې ویله چې ورورکه راځه چې په دې بازی وکړو. لالی په دې خبره ډېر خوشحاله سو. د خپل ورورک څخه یې مننه وکړه او دواړو یو ځای بازی شروع کړې. ښه په خوشحالۍ تر ماښامه لوبې وکړې. ماښام د سویکانو مور کور ته راغله او دوی ته یې وویلې چې وګورې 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 اوبو څونه غټه مڼه راوړې ده. لالی ورمنډه کړه او ویې ویل، مور جانې مور جانې، دا زما مڼه ده، اوبو بېرته راوړې ده. لالی مڼه راواخیستله او برابر یې خپل کوچني ورورک ته ورکړه او ورته ویې ویل چې هر وخت چې غواړې نو بازی په وکړه، دا زموږ د دواړو مڼه ده. ګلالی خپل ورورک په غېږ کې ونیوی او مور یې هم دواړه خپل زویکان په غېږ کې ونیوله. خوشحاله سوه او دوی ته یې وویله چې اوس نو د خوب وخت دی، بیده سئ. کوچنیانو، ستاسو هم د خوب وخت دی، ښه، تاسو هم بیده سئ. مور دوی ته داسې الله ووایه: للو للو للو، خوب دې درسې په لیمو، لالی مې ښه سویک دی، د ګلالی مشر ورورک دی، په شریکه لوبې کاندي، دا یې زده کړه نن د باندې. اوس مې دواړه للو کېږي، سبا ګل غوندې وشېږي. للو للو للو، خوب دې درسې په لیمو.